د تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو سلام. وروسته له دې چې د افغانستان حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار کابل ته راغی او له افغان حکومت سره د سولې له پروسې سره یو ځای شو، نو ده په خپلو ټولو بیانیو کې په یو شي باندې ډېر تمرکز کړی ده چې هغه سوله ده. په څو ځلې د په خپلو بیانیو کې دغې مسلې ته اشاره کړې ده چې د هدف د راتګ هدف افغانستان ته او بیا کابل ته یوازنی هدف دا ده چې څنګه سوله راولي. حتی په خپلو بیانیو کې یې په طالبانو باندې غږ وکړ او هغوی ته یې د ورونو خطاب وکړ او دا یې له هغې څخه وغوښتل چې جګړه د حل لاره نه ده او په سوله ییزو لارو باید تمرکز وشي تر څو پورې افغانستان ته سوله راشي. تېره ورځ داسې رپورټونه خپاره شول چې ګواکې په یوه سطحه باندې له طالبانو سره د حزب اسلامي اړیکې ټینګې شوې دي او طالبانو د سولې خواته لیوالتیا ښوولې ده. موږ په نني بحث کې په دې باندې خبرې کوو چې د سولې راوستل د کوم میکانیزم له مخې ممکن دي، د طالبانو په دریځ کې ممکن څومره تغییر راشي وروسته له دې نه چې حزب اسلامي افغانستان سوله وکړله، او درېیم بحث چې د افغانستان حکومت پورې تړلی ده، دغه اراده څومره په افغان حکومت کې موجوده ده چې واقعا له طالبانو سره د سولې لپاره ځینې قربانیانو ته اماده شي، او د بهرنیانو اړخ چې په دې کې ډېر مهم بحث ده، د بهرنیانو اراده د سولې لپاره څومره ده او دغه سوله څنګه راتلی شي، د حزب اسلامي افغانستان راتګ څومره یو ښه میکانیزم کېدلی شي چې طالبانو سره هم موږ تر یو بریده پورې تفاهم ته ورسېږو چې بالاخره د افغانستان د خلکو د ټولو خلکو د امن او د سولې ارزو پوره شي. موږ په ننني بحث کې پر همدې مسایلو باندې خبرې کوو. له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی قریب الرحمن سعید د حزب اسلامي د مطبوعاتي دفتر رئیس را سره بحث کوم. ډېر ښه راغلاست. ښاغلی سعید، ښه راغلاست. نن ما باید په سریزه کې دا بحث کړی وای. به هر حال نن طالبانو یا د اسلامي امارت په یو رسمي اعلامیه کې دا ویلي دي چې له موږ سره کومه اړیکه نه ده نیول شوې. ستاسو له قول نه ځینو رسنیو ځینې رپورټونه راخیستي ول چې تر یو سطحې پورې اړیکې نیول شوې دي. اړیکې څه ډول اړیکې ویلې او په کومه سطحه باندې دغه اړیکه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یو خو یو موضوع باید واضح شي چې جناب حکمتیار افغانستان ته راغلی نه دی، بلکې افغانستان کې و او راڅرګند شوی په غرنیو سیمو کې یا هر ځای کې چې و، خو بالاخره په لغمان کې راڅرګند شو. د هغې د راتګ پیغام د سولې پیغام دی. افغانستان کې د حزب اسلامي سیاسي فعالیتونه د سولې فعالیتونه دي. په طبیعي توګه د حزب اسلامي د قائد راتګ او په سولې او په سیاسي فضا کې د افغانستان د حزب اسلامي په څیر یو منظم او قوي تنظیم موجودیت په خپل د سولې لپاره یو ښه پیغام دی، او انشاءالله په دې کې توقعات زیات دي او هیلې زیاتې دي چې موږ به ولس د سولې په لور باندې راهنمایي کوو. جنګ د حل لار نه ګورو، جنګ د تباهۍ لار ده، او خاصتا په اوسني وخت کې جنګونه بین الافغاني جنګونه ګرځېدلي، دواړه طرف ته پکې مسلمانان شهیدان کېږي، وژل کېږي، که هغه د ملي اردو خلک دي، که هغه ملي پولیس خلک دي، او که هغه متقابل لوري دي. په دې خطر باندې په دې باندې مطمئن یو چې د جنګ په واسطه نظامونه نه بدلېږي. د نظام د بدلون دپاره یوازینۍ لار هغه همدا ده چې د ولس په خوښه او رایه باندې یو منتخب حکومت منځته راشي، قوي مرکزي نظام منځته راشي، پارلمان د نیکو صالحو خلکو نه جوړ شوي، او د افغانستان ولس ته د سولې او امن او د عدل او انصاف نظام ورکړي. دغسې یو فکر باندې کار کول پکار دی او دغسې یو جدوجهد پکار دی. همدا علت دی چې معزز مشر په ټولو غونډو کې خپلو په هر غونډه کې ولس خلکو ته یو وینا کوي، او هغه ده چې پخوا مو جهاد کوو د افغانستان د استقلال او ازادۍ دپاره، اوس به جهاد کوو د افغانستان د بیا اعمار او تعمیر دپاره تر څو موږ افغانستان اعمار کړو. په سیاسي توګه باندې به خپل ځان دومره قوي کوو چې پردي او بهرني عناصر که په افغانستان کې ککم پاتې دي او یا د افغانستان په مقدراتو باندې د پرېکړې کولو جرأت کوي، هغه به موږ په سیاسي لحاظ باندې د دې ملک نه وباسو. په خدا په هغه وخت کې کېږي چې موږ په خپلو منځو کې متحد اوسېږو. د معزز مشر د راتګ سره سم په ارګ کې یا ولسمشرۍ معنی کې هغه یو مفصله بیانیه ورکړه، او په هغې کې د طالبانو تحریک ته د ورونو خطاب وکړ، او رښتیا هم دا په ځای کلمه ده. طالبان د افغانستان خلک دي، مسلمان او مجاهدین خلک دي، د افغانستان په استقلال کې خاصا په دې 15-16 کالو کې پوره رول لوبولی، اما د ورونو د خطاب تر څنګ هغه دوی د سولې په لور باندې هم راوبلل، او دا هغوی ته یې دا وویل چې
راځي هغه هدف چې تاسو او زموږ مشترک دي چې هغه د اسلامي نظام تشکیل د افغانستان د استقلال تضمین او ضمانت په افغانستان کې د عدل او انصاف یو نظام قیام دی دا اهداف موږ د خپل منځي خبرو په واسطه باندې ترلاسه کړو خو د دوه اهداف لپاره باید یو لار برابر شي چې کومه لار باندې زو څه د وصول ته رسیدل شي په دې مفصله خبرې وکړي چې ډیره به کنه غواړم یو ځل بیا په هغه لومړی پوښتنې راځم هغه دی اړیکو بحث دا هم دې زبر سره زوم چې اوی د سولې لور ته راوړل په طبيعي توګه باندې د سولې په لور ته راوړلو یو اغیز شته دا اغیز په ټولو اړخونو کې دی په همدې خاطر باندې یو شمېر سیاسي کړی وو چې په کې دی چې په هغه کې د طالبانو یو شمېر سیاسي مسؤلین هم شامل دي هغوی ابتدایي رابطې د حزب سره د خراغ لاس په خاطر باندې او نور باندې وکړي اما دا ابتدایي رابطې په هیڅ صورت په دې معنی نه ورکوي چې هغوی به په وروسته څه قدم اخلي ولې وروستي قدم به د تفاهم د لارې نه کېږي او هغه به تفاهم لار به خلاصي طالبانو که هم بازی کړیشته چې هغه په دې باندې قانی دي چې موږ د افغانستان اوسنۍ وضعیت د بدلون لپاره کده جنگ لار اختیار کو دا لار شاید صحیح نه وي په دې خاطر د سولې لار باید اختیار شي د څو ورځو کې د تلویزیونونو ته دغه خبره لیک شوې او بازی تلویزیونونو رسنیو مطبوعاتو زمونه پښتنه کړي اما غوته ویل چې دا کېدای شي چې دا روابط یا د مختلفو اړخونو نه کڅم په ریکه د طالبانو یو شمېر قومندانان هم شاملې دا به په ډیره ټیټه سطحې تر سپوري پیشرفت پدې کې یا پرمختګ پدې کې کوشي په هغه صورت کې به موږ خبرې دې شو دا مطبوعات سره خبره شریکول شو خو تر سپوري په کې خاص پیشرفت نشته دا چې بازي کړیو مطبوعات او د دې پر چې خبرې وزین شي او رنگین شي د قطر مسلم زما په کانفرنسونو پورې زما خبر پورې تړلې حدا چې ما نن په خپل سهار 15 بجې نورسته یو اعلامیه په امدی باندې نشکړ چې ما په خپل هیڅ خبرو کې د قطر د سیاسي دفتر چې ټول علما دي او قابل احترام خلک دي لغي نو نه راغسته بلکې ما ویلي چې ابتدایي بعضی سیاسي کړیو رابطې نه ویلي رابطې شته او دا د خبرو اترو لپاره په طبي توګه باندې بده سي رابطې چې د خبرو لپاره لار خلاصي او خو افغانستان ته د افغانستان کې اوسې اتمن یو یو رابطې ته افغانانی او افغانانی د دې هواد خلک یو په دغه هواد کې زموږ حق دی او دغه حق دی او دا چې حق دی په دې هواد کې اوسېږي او په دې هواد کې دغه سیاست چې وکي هغه حق دی د په دې هواد کې د افغانستان کې د نظام د بدلون لپاره جد و جهد په قانوني لار د انتخابات لار نو کې دغه حق دی نه ته نه دغه ټول حق بل ټول څومره ممکن ده د غړي کې یعنی څومره تاسو ممکن بولی د حزب اسلامي په وجود کې او بیا د خغلی حکمتيار په وجود کې د دغه سړی کوټینګېدل له طالبانو سره تاسو څومره ممکن بولی دغه لار شته چې موږ قطر دفتر ته پیړول باندې ورور رسیدو د غړي کې ټینګې شي دوه سیاسي اړخونه دي هم طالبان یو سیاسي اړخ دی هم او حزب اسلامي سیاسي اړخ دی یو دولت نه دی او د سیاسي تنظیمونو په منځ کې سیاسي اړیکې تل موجودي کدا د جهاد په دوران کې هم د طالبان سره زمونګړی کې موجودو په هغه وخت کې سره رابطو کله تاوده کله ساړه کله یو قسم او اوس هم سیاسي تنظیمونه دي سیاسي اړیکې به یې خپل منځو کې دا چې د سولې په مذاکراتو باندې دا انجام شي یا په نور د سیمه مسایلو باندې چې هغه سرنوشت سازي برخلیک سازي هغه باندې انجام شي نو بیا دا وروستۍ خبره ده خو په اوسني وخت کې دا اړیکې د اعتماد د فضا در رامنځته کولو لپاره ضرور دي ولو که دا په ډېره ابتدایي توګه باندې هم وي یعنی په دې باندې کار کول پکار دي خو دا چې موږ یو چې دا د طالبانو د سیاسي دفتر قطر لخوا نه دي یا د هغوی د غټو سترو مقاماتو لخوا نه دي په دې کې تر اوسه پورې هیڅوک څه نشي ویلی او زه په خپله هم په دې سلسله کې څه نه وایم او څه نشي ویلی په دې خاطر باندې چې موږ غواړو چې دا مسله په خپل حد کې پخپلو هغه کوم مسائل چې ضروري تاغه حدا پوری مخکړه شي او دا یو طبي شکل هم ده کنه چې هغه وخت باید ورکړل شي تر څو پوری په طبي شکل باندې هدف ته ورسیږي د خغلی حکمتيار راتګ افغانستان ته په سیاسي معادلاتو باندې ډیر تاثیر وکړ
هغه د توازن بحث رامنځته کړ د افغانستان په سیاسي معادله کې، او تر ډېره بریده پورې د ده وجود او د ده پولس کې د حزب اسلامي ریښې چې کومې دي دا رابرمله شولې او حس شولې چې واقعا یو څه کېدای شي. تاسو د حکمتیار صاحب خپله شخصا وجود د افغانستان د سولې په برخه کې څومره مؤثر ګڼئ؟ څومره فکر کوئ چې واقعا دغه چې حزب اسلامي یو عمر یا یوه تجربه لري د افغان حکومت له سولې سره، له دې نه ښه استفاده کولی شو او بالاخره موږ له طالبانو سره هم یو توافق ته رسېدای شو؟ د معزز مشر وجود د افغانستان د ولس لپاره، نه یوازې د افغانستان د ولس لپاره بلکې د ټول اسلامي امت لپاره یو خیر او برکت دی. هغه یو عالم او جید انسان دی، د قرآن مفسر دی، د حدیث مفسر دی، او تقریبا یو سل او پنځوس سترو کتابونو لیکوال او مؤلف دی. زه په دې باندې متيقنم هغه چې د یو څه دپاره هوډ وکي او عزم وکي هغه ترسره کوي د الله په توکل او فضل سره. ما د هغې سره ملګرتیا د 1949 کال نه تر اوسه پورې شته، منتها په بعضې وختونو کې زیات او په بعضې وختونو کې کمه، خاصتا په دې اخرو 15 کالو کې هم سره نه و لیدلي، اما رسمي خط و کتابت هم سره وو. زه په هغې باندې دومره متيقنم چې هغې کې دومره انرژي ده، هغه دومره فعال او اکټیو دی په مسایلو کې چې هر مسلې ته چې بډې راوهلي الله په توکل باندې هغه سرته رسولي او ځای ته رسولي. د اوسنۍ مرحله کې د هغې څومره ویناګانې چې دي، څومره خطابونه چې دي، ملت ته همدا وایي، قومونو سره لیدنې، دا اوس تقریبا په زرګونو زرګونو خلک هر ورځ د هغې د کور مخ ته راځي، د هغې سره لیدنې کتنې کوي، هغه ورته بیانونه ورکوي، ویناوي کوي او بېرته ځي. او ان شاء الله دین ورسره پروگرام دا دی چې ولایت ته وزي، مختلف ولایت دوري وکي په مناسب وخت کې، اول ته بعد قومونه ولسمه درې وزي کې دوه پیسه کې فکر کوي. په اوسنۍ مرحله کې خو دغه د معزز مشر ټول پروگرام دا دی چې په یو ستر ملي اسلام او متحده اسلامي جبهه باندې چې په هغه کې د ټول عناصر کم چې مطرح عناصر دی هغه راټول کړي. موږ افغانستان کې د آینده لپاره د دې لپاره چې سوله قائم شي یو قوي مرکزي نظام ته ضرورت لري. د مرکزی نظام د جوړښت لپاره د ټول ولس ملاتړ ته ضرورت دی، او د ولس ملاتړ هغه وخت ترلاسه کېدای شي چې ولس رای ورکړي او چاته، او د ولس په خوښه باندې یو قائد انتخاب شي. ان شاء الله په دې سلسله کې په پوره حوصله سره او عزم سره کار روان دي. موږ دې ته ضرورت لرو چې یو پارلمان ولرو چې هغه کې پلورل شوي عناصر نه وي، ټول عناصر زموږ خپل وي، د داسې عناصر چې هغه نیک او صالح وي په 5 روپو په مقابل کې خرڅ نه شي، داسې عناصر نه یو پارلمان جوړ شي. که موږ داسې یو قوي پارلمان لرو، که موږ یو قوي نظم لرو او یو قوي رئیس جمهور لرو، په طبیعي توګه باندې به موږ د ولسونو ترمنځ هغه درس چې دی د هغې د ختمېدو دپاره به کار کړي. په طبیعي توګه باندې د وسلوالو کوم مخالفین چې دي، د هغوی دپاره به موږ د په پوره قوت سره دروازې د خبرو خلاصې کړي. په پوره قوت سره بیا موږ دې ته احتیاج نه یو چې د بیروني عناصر نه پوښتنه وکړو چې دې سره سوله وکړو که دې سره یې ونه کړو، بلکې موږ به خپلواک یو خپل اختیار وایو. په دې خاطر دا وخت ممکن ده چې قوي نظام رامنځته شي، قوي نظام رامنځته شي. په همدې باندې کار کېږي. د حزب اسلامي د راتګ یو هدف ته دی چې او په دې جامعه کې په سیاسي فعالیتونو باندې او د معزز مشر دغه په مصروفیتونه چې د او بجې د ورځې سهار نه شروع کوي، د ماښام د 9:30 بجو پورې، او دغې نه وروسته بیا په خپلو نورو مسایلو باندې غور کوي. تقریبا دا د دې معنی ورکوي چې موږ د یو هوډ او حزم سره په دې ولس کې د کار لپاره انشاءالله چمتو یو، سیاسي فعالیتونه به انشاءالله دروازه به خلاصو. په دې خاطر باندې زه د معزز مشر موجود د افغانستان د ولس لپاره خاصتا یو رحمت ګڼم. په دې خاطر نه چې دغه هغه زه په دې باندې متأخرم چې هغه به د ریاست جمهوری یا نور انتخابات کې په خپله برخه ونه لی، بلکې هغه به داسې کسانو ملاتړ وکړي چې هغه په واقعي توګه باندې د دې مستحق دي چې هلته کینی او د افغانستان خپل ولس لپاره کار وکولی شي. بېر شکه په دې لاره کې خنډونه هم شته، او خنډونه هیڅ وړ خنډونه دي. د حزب اسلامي له راتګ سره د سولې توافقنامه چې کله امضا کېدله، ګڼ شمېر خنډونه وو چې په یو ډول باندې حل شول. دغه خنډونه د لرې کولو لپاره تاسو څومره د غیر اراده په حکومت کې وینئ؟ یا حکومت د سولې لپاره څومره د غیر اراده لري؟ تاسو که د حکومت طرف ارزیابي کوئ، موږ به اجازه د دولت نه ونیسو. حکومت کې مشکلات زیات دي، خو د دولت ولسمشر جلالت محمد اشرف غني زیات مخلص دی د سولې تړون ته، او د هغې سره کوم ټیم چې کار کوي هغوی په ډېر اخلاص سره کار کوي. دا غي نه موږ متيقن یو، او په دې باندې متيقن یو چې د اجرائیه رئیس هم په دې سلسله کې اخلاص لري، هغه کار کوي سره.
په طبيعت کوم د خنډونې ولې د یو ستر جامع ده نفوس موږ تقریبا د 10-15 ملیون شاوخوا کې اگر چې ماسه شي دغه تقریبا لا زیات دي او لا تر اوسه پورې زموږ په ملیونو مهاجرین بیرون دي هغه هم چې راځي تقریبا په 10 مره کې زیات اخت راځي خو د دې ټولو سره خنډونو سره موږ د یو قوت سره ان شاء الله مخ کیسو هغه قوت سیاسي قوت ده هغه قوت د تفاهم قوت ده هغه قوت د مذاکره قوت ده تاسو ولیدل چې معزز مشر د څورې مخکې لاړ د شهید استاد برهان الدین رباني فاتحې ته دغه کور ته ورغی عبدار از شهید مسعود احمد مش احمد شاه مسعود زوی هلته وو دغه فاتحه وکړه همدار از تیر ورځ د جناب جلانی سی پیر صاحب جلانی دعا ته ورغی او د دې معنی ده چې دا لاسونه خلاص دي بخوانی رقابتونه او بخوانی تیر شوی چې دی هغه تاریخ تسپارو نوی او د مستقبل پیسې کې به خبره کو نو مستقبل پیسې کې موږ سره یو ویژن دی زموږ سره یو دید دی موږ غواړو چې هغه دید خپل ولست وړاندې کو موږ سره کډرونه دي تنها دغه د وزارت دفاع ته دغه څو ورځې چې موږ یو لیستونه تقریبا تهیه کړی او سل کسان لیست ورغلي نو د زورګونو کسان نور لیستونه د هغه سره منصبانو دي چې د هغه کډرونه دي چې د افغانستان د نظامی پونتون نه خلاص شوی د هوایی پونتون نه پیلوټان بهترین پیلوټان د اکاډمی پولیسو نه خلاص شوی سای منصبان دا د اخر کل سونه دی چاغوی په ټولین مسلکی خلک ما ټول مسلکی او دا د اخر کډرونو علاوه دی چې د حزب په نظامی پونتونونو کې تربیه شوی خلک دي او غوی مسلکی ورن دا بحث بس تسریح شي به اصول بحث به د مور کو داسې اوازې دي یا په یو ډول باندې د مسلې داس کمپاین کې چې حزب غواړي په اردو کې ځای ونیسي په پولیسو او په ملي امنیت کې ځای پسې شي یو ډول رواني مو د حزب کې دوه خواته د ملي او دفاعي امنیتي ځواکونه حزب کې سخت مخالف چې اردو دی حزبی نه په خاطر سر موافق او نه سر موافق یو دا کسان چې د هجرت په دیار کې د حزب سره سپتنام کړي او د هجرت په دیار کې مجبور چې دوی یو څه سره سپتنام وکړي او دا غي طرف نه دا غي تضمین وشي په نور ځین کې او هغه ته یو کارت ورکړي چې دا غي کارت په واسطه باندې هغه په خار کې په نور ځین کې پاکستان کې کې په ایران کې یا په نور هیوادونو کې وګرځي اوس دا کسان چې کوم سپتنام شوي هغه حق د دې لري چې پر خپل ملي اردو کې کده دی ورته ولري برته استخدام شي دا په هیڅ ترتیب د حزب سره مربوط نه دی دوی چې کله په اردو کې استخدام شي د اردو قانون مطابق هغه به خپل ژوند کوي هغه د حزب سره په دې به تلونه لري اما دا چې هغه کړی چې احساس د دې کې یو اندېښنه لري چې حزب غواړي چې په امنیتي ځون کې دا حزب نه غواړي دا د دې ملت خلک دي د دې ملت او د دې ملت د ازادۍ لپاره قرباني ورکړي د شورویانو په مقابل کې جنگیدلې وینې ورکړي زخمن شوي مایوب شوي کورنۍ د لاس ورکړي هجرت یې کړي دا خو ډېر دغه څنګه مستحق دي چې دلته پاتې شي د یادې ځکه په ترتیب باندې ژوند کړي او تاسو نه خبر شو اوس امنیتي ځواکونه اوس حزبي دي یعنی په دې حالت کې دي یعنی دا خو دا مسلې یو وخت دی بل نه خدای چې تاسو ګورئ چې څومره کسان په دې ملي اردو کې او په پولیسو کې په امنیت کې یا په نور ځینو کې د دې تنظیمونو لخوا معرف شوی دي او ټول د دې خلک دي حتی په سلو کې 50% دوی خلک دي موږ کله اعتراض نه کړی چې دا دي موږ زموږ ارزه ده چې موږ باید دا مسله د ملي توپ خاطر وسو اردو باید بالکل غیر حزبي هغه کسان چې په اردو کې د حزبي توپ کار کوي هغه باید اردو نو وستر شي اردو کې باید نیک او صالح انسانان راځي مشه به دا خلک چې موږ سره کار کړی دی هجرت په دیلان کې سخت شپې تیرې کړې دوی خو سل واره مستحق دي چې باید په ملي اردو کې او په وزارت دفاع کې کده د تقاوت وخت د منځنۍ تلې د تقاوت وخت نه لري رسیدلې دوی باید استخدام شي ولته خپل کارونه مخکې بيسي دا دغه حق دی دا نه وځي په وزارت دفاع کې بلکې دا په نور وزارتونو کې لکه تعلیمي تربیه وزارت زه په خپل تعلیمي تربیه پورې مربوط یم زه لمره تاسو ورته تثبیت نوم نه کړی خو فرمان می ورکړی چې غاړه کوي په دې خطر باندې دا ټول وزارتونو کې چې کوم خلک چې سپتنامې کړي د دې ملک خلک دي په دې هواد کې تعلیمي تربیه کړي اسناد لري اکاډمیک خلک دي دوی خو باید پاتې شي مهمه لاده ده چې د مسلکي خلک دي مسلکي توب مهم ده صحیح بده دي تر څنګ تاسو د افغانستان د قضیه لومړی خو دا بحث چې تاسو په هدف کې طالبان هم شامل دي مثلا حکمت یار صاحب لار د استاد رباني فاتح ورکړل دي احمد شاه مسعود د پیر صاحب فاتح ورکړل دغه سي د خواخوږي لپاره ممکن ده چې قطر ته سفر وکړي ال طالبان سره په ډول باندې اړیکې ټینګ شي ملا محمد عمر مجاهد الله دې پر رحم وکړي یو مجاهد سره پاک سره او هر وخت چې معزز مشر ته د دې موقع او فرصت مناسب پیدا شي هیڅ شک نشته چې هغه ته د دعا لپاره په هر ځای مناسب ځای کې چې کداغي د اولادونو لپاره
که قندهای کی کپل زیکی مناسب و موقع فرصت پیدا شی یاد لکه څنګه چې نور روز انترال حالت به ان شاء الله زه په دې باندې مطمئنم ولی معزز مشر خپل لاسونه خلاص کړي خپل غیږه خلاصه ده د ټول ولس د راجمه کېدو په خاطر او د افغانستان کې د یو نظام یو قوي نظام د جوړښت په خاطر او په افغانستان کې د سولې او امن په خاطر دا قدم اغستل په هیڅ صورت باندې سخت نه دی بلکې دا د سهولتونو د پیدا کېدو په خاطر باندې ستره موقع ده ان شاء الله دا موقع د لاسونه ورکو سید ډیر مننه اوس د قضیه بهرنی اړخ هم تاسو قوي ګڼئ یعنی بهرنی اړخ هم په مسایلو باندې تاثیر ګذار ګڼئ په بهرنی اړخ کې تاسو داسې څه اراده وینئ چې د افغانستان د سولې لپاره د فکر وشي کمپاین روان ده د جګړې لپاره د عساکرو زیاتوالی په افغانستان کې د افغانستان لپاره د نوي جګړې ایز ستراتیژي جوړول نه یوازې د افغانستان لپاره بلکې پاکستان او د افغانستان دواړو لپاره داسې اوس خبرې کیږي د حکومت بکنه غواړم د حکومت کمپاین د جګړې لپاره تمرکز ډیر په جګړې باندې دا برخه هم تاسو تاثیر گذاره ګڼئ او په هلته هم تغییر اړین بولئ چې باید راشي په طبیعي توګه باندې تاثیر گذاره ده اما زموږ له نظره که د افغانستان کې د فوزونو زیادښت کولی شي د افغانستان مسله حل کړي روسانو په لس کالو کې یولس لکه فوزونه تبادله کړل سره اما ونه توانېدل چې افغانستان باندې قابض شي به سخت‌ترین مدرن‌ترین وسله استعمال کړه امریکایان او ناتو خپل هغه څه چې په دیپوګانو کې هغه استعمال کړه څه چې نوې تخنیک هغه استعمال کړه حتی ویل به چې بی دو پندوس تیاری داسې دي چې ستنه ولي سره اما دی هم څو نکړه بینید چې درې سوه زره شهیدان زموږ اضافه کړل په سلګونو زره خلک یې په کورني مهاجرت باندې مجبور کړل او تقریبا زندانونه زموږ نه ډکه ګوانتانامون پورې او اخیر کې د بمونو مور استعمال کړ د بمونو مور په داسې اوسمه استعمال کړ چې دا غي ټول قیمت په هغه باندې انرژي چې هغه په دا بم استعمال کړ د دې بم قیمت تقریبا 14 میلیون ډالر حسابي او دې سره د تیاری تګ راته چې د امریکایان د بم راوړو دلته غرزه او بیرته تله دم تقریبا 1 میلیون یو نیم میلیون ډالر پورې مصرف لري حال دا چې د دې نه مخکې غوي ورخه ورزولې کوم کسان چې الته وو هغه ټول لغزې نه وتلی نه په چا باندې اثر کړی که څوک کسب کې وجل شوی یا شهیدان شوی هغه بل خبره د خلکو کورنۍ خراب کړ کده 14 میلیون ډالر دوی په صحیح توګه باندې په صحیح لاسونو باندې د امدی نازیان او وچینو دی خلکو ته ورکړي او یو مش مصرف دوی ته ورکړي چې تاسو په کورونو کې نه ټوپک والی چې بل څه درته نه شي او بل څه پیدا زه په دې متأخیره مچې څوک عملته نه وي بیرونی عناصر به نه وي زما ارزاد چې نه د عسکرو زیات زیادښت د افغانستان په اصول او امنیت کې څه کمی راوړی شي زیادښت راوړی شي بلکې برعکس دوی د جنګ عامل دي بهرني فوجونه د جنګ عامل دي موږ په همدې خاطر باندې په افشیر هم دا ده چې د بهرني فوجونه باید د افغانستان نه وځي دا چې اوس لږ پاتې دي دا خو زموږ د سولې دا د توافقنامه هم چې شروع شوه په هماغه وخت شروع شوه چې پخواني ولسمشر اوباما اعلان وکړ امریکایي ولسمشر چې موږ د 2014 کال تر اخیره پورې به زموږ ټول فوجونه بیرون وځي اما متاسفانه چې بیا وروستي حالاتو تغییر وکړ اوس که چېرته ښاغلی ټرمپ په دې هڅه کې چې نور فوجونه راولېږي افغانستان ته خو زیات اوس واته سوه زر به رالېږي اما څومره چې فوجونه رالېږي په هماغومره زیات نقصان زما خو دغه د دې خلکو ته چې دی په چې فوزونه راولېږي دغه فوزونه مصارف ته د افغانستان په ملي اردو باندې وکړي د دې په چې وسایل خپل ځای کې یا وسایل د افغانستان ملي اردو ورکي امریکایان خو د افغانستان سره بدترین لار دا وکړه چې خپل وسایل چې باید ملي اردو سپارلې هغه پاکستان ته ورکړل هغه په نورو سره منځنۍ اسیا په ملکونو باندې وپلورل یا هغه ته مفت ورکړل او افغانستان ته یې لکه بار پریښود په دې خاطر باندې یعنې دا ظلم و دوی افغانستان ته راوړل بلکې د افغانستان نه ویستل په دې خاطر د جنگ لپاره د جنگ د ختمولو لپاره بهتره ده چې دوی د افغاني سولې د بین الافغاني مذاکرات ملاتړ وکړي که دا ملاتړ د طالبانو سره وي که دا ملاتړ د نورو مخالفینو سره وي که دا د سولې او د پلان چې زموږ او د دولت ترمنځ شوی د دې د ملاتړ لپاره وي په دې باندې کار وکړي بهترین لار دا ده او موږ دوی ته مشوره ده ورکوو چې دغه لار استفاده وکړي کور ودان ډېره مننه صحیح صاحب سلامت سئ چې بحث کوئ سره ډېر خوشحاله اوسېږي قدرمنو اولیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو بحث مو پای ته ورسېد تر بیا مو له امان شه